بسم الله الرحمن الرحیم. د ستر ځواکمن تلپاتې لا یزال مهربان د کائناتو عالم و موجوداتو د زرینو وړانګو د سپېڅلي رب په سپېڅلي نامه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن یو ځل بیا د هیواد ادبي بهیر پر تمینه غیږه د استاد پوهاند لوی ستر نامتو لیکوال شاعر ادیب څیړونکی د 28م تلین د درناوي په مناسبت په جوړه شوې غونډه رنګینه ده. ډیر ویاړم فخر کوم چې نن د داسې یو چا یاد تازه کوو د هغه په نوم د ادب ډیوي بلو او نن ګڼ فرهنګیان شاعران لیکوالان استادان دینی عالمان مخور مشران او ځوان فرهنګیان دلته حضور لري. تاسو ټولو ته هرکلی دا لړۍ باید لا دوامداره سي او همدغسې هرې غونډې دپاره زموږ تابعه لا تر دې هم ډېره وي. د ټولو مشرانو او همزولو همدارنګه د ځوانانو په استازیتوب چې نن زه د دریځ مخې ته ولاړ یم، زما غږ ستاسې غږ دی او تاسې زما غږ یاست. بیا هم له تاسې ټولو مننه کوم، ځانګړې مننه د الحاج فضل الله رشتین صاحب نه چې د دې غونډې لپاره یې پر موږ غږ وکړ او هیواد ادبي بهیر دې ته لبیک ووایي او دغسې شانداره غونډه ستاسې په حضور کې چمتو سوې ده. دروند شخصیت او همدارنګه فرهنګي مشر لیکوال او شاعر غم شریک صاحب نه نړۍ مننه چې بیا هم یو کال وروسته مو سره ولیدل، ډېر خوښ سوم. د پښتو ادبیاتو دکتور استاد عبدالهادي قریشي او همدارنګه سیاسي شخصیت ډېره مننه چې بیا هم د بهیر تر غېږې راغی. د دې ترڅنګ د الوخیلو د باتوره قوم قومي مشر پخوانی ملک صاحب الحاج محمد ګل هوتک صاحب نه نړۍ مننه چې راغلی او غونډې ته مو تشریف راوړ. د دې ترڅنګ زموږ دیني عالم قومي مشر حاجي امان الله هوتک صاحب نه هم ډېره مننه او له تاسو ټولو منندوی مو یم. زه هڅه کوم په استاد خو کتابونه خبرې کېدلی سي، کتابونه پرې لیکل سوي هم دي چې خپله مقاله لنډه راونغاړم او لنډې خبرې وکړم. د مقالې سرلیک دی د پښتو ادب د رڼا 5م ستوری. په ملتونو کې داسې شخصیتونه پیدا کیږي چې د خپل قوم د فکري بیدارۍ لپاره ځانونه او ژوند وقف کړي، د ژوند د ودې لپاره قلم په ویره کې نه نیسي، د خلکو د هویت د ساتنې لپاره د وخت له توپانونو سره ټکر کیږي او د ادبي افقونو په پراخولو کې داسې هڅې کوي چې لسیزې وروسته هم د درناوي ویاړ پاتې کیږي. استاد صدیق الله رشتین د همدې سترو شخصیتونو له ډلې و، هغه نوم چې د پښتو ادب په تاریخ کې نه یوازې د لیکوالو نسلونو ته الهام ورکړ بلکې د فرهنګ ژبپوهنې څیړنې او ټولنیز فکر یې په نوې بڼه تازه کړی هم دی. نن چې موږ د هغه د 28م تلین د درناوي غونډې ترسره کوو دا په حقیقت کې د یو داسې ستوري یادونه ده چې ځلېدنه یې لا هم د پښتو ادب پر افق نه ده کمه شوې. رښتین نه یوازې یو لیکوالو، نه یوازې یو څیړونکی، بلکې یو فکر، یو مکتب او د نسلونو لپاره یو تلپاتې علمي او ادبي مشعل هم و. دا مقاله د هغه د ژوند خدمتونو، ادبي لاسته راوړنو، علمي او فرهنګي فعالیتونو، د اولادونو سالمې روزنې او د هغه پراخ تاثیر ته ځانګړې سوي چې د پښتو ادب په تاریخ کې خپل ځای خوندي کړی دی. لوی استاد پوهاند صدیق الله رشتین د خپل وخت یو ژورلید، غیرتمند، ملتپال او فکري انسان و. د ده له خبرو، لیکونو او دریځونو ښکاره کیږي چې په پښتو ادب کې د رښتین تخلص یوازې ادبي او هنري ارزښت نه درلود بلکې دا د هغه د ذات یوه رښتینې هنداره وه. د ده ژوند د صداقت، تقوا، جرأت، علمي رښتینولۍ او وطن دوستۍ سپېڅلې تابلو وه. رښتین په یوه داسې دوره کې را پیدا سو چې د افغانستان سیاسي، فرهنګي او ټولنیز وضعیت له کړاوونو ډک و. ژبه تر فشار لاندې وه، فرهنګ له ستونزو سره مخ و او د لیکوالو له نسلونو څخه د وخت توپانونو زحمت اخیسته. هغه د وخت له ستونزو سره ټکر وکړ او د پښتنو د هویت، ادب او فکر دفاع یې د خپل ژوند د رسالت په توګه ومنل. د ارواښاد ادبي ژوند د څو لسیزو په اوږدو کې یو داسې نښان دی چې پښتو ادب ته یې نوی مسیر ورکړ.
هغه په نثر، تحقیق، ژبپوهنه، نقد او د پښتو ادب په تاریخ لیکنه کې داسې کارونه ترسره کړل چې تر ننه نه تکراریږي. رښتین د پښتو ادب په تاریخ لیکنه کې هغه خلاوې ډکې کړې چې تر د مخکې ورته د بل چا دومره پام راوښتی نه و. هغه د هر لیکوال، شاعر، نثر لیکونکي او ادبي مکتب په اړه تحقیقي او مستند معلومات وړاندې کړل. د کار دا ځانګړتیا درلوده چې د سرچینو له دقیقې مطالعې وروسته یې لیکل، نه د نقل تکرار. رښتین د ژبې د اصل، ودې، تحول او ریښو په اړه داسې څېړنې وړاندې کړي چې د پښتو ژبپوهنې د درسونو د بنسټي موادو په توګه ګڼل کیږي. د په خپلو څېړنو کې نه یوازې له تاریخي او لرغونو سرچینو ګټه واخیسته، بلکې د ولس پر همدې ژبه یې د ژوندیو مثالونو له لارې د هغې ځواک او پراختیا ثابته کړه. د رښتین نثر د پښتو د فکري نثر له سپېڅلو ملغلرو څخه دی. د هغه لیکنې به نه یوازې علمي وي، بلکې هنري او ادبي خوږوالی هم ترې څڅېده. د علمي او ادبي توازن داسې بڼه رامنځته کړه چې د نویو لیکوالو لپاره یې یو معیار وټاکه. هغه نقد یوازې د نیوکو لپاره نه کاوه، بلکې د اصلاح، تشریح، ښوونې او فکري پوهاوي لپاره یې کار کاوه. د نقدونه د ادب د اصلي روح په درک کې سره لیکل شوي او نویو لیکوالو ته یې د لارې څراغ ګرځېدلی دي. فرهنګي فعالیتونه او ټولنیزې هڅې. استاد رښتین یوازې د کتابونو لیکوال نه و، هغه د فرهنګي غورځنګونو، علمي حلقو، ادبي غونډو او اجتماعي بیدارۍ یو فعال شخصیت درلود. د په بیلابیلو سیمینارونو، محافلو او علمي ناستو کې د پښتو ژبې د مقام لوړولو لپاره علمي ویناګانې وکړې. د خبرې یوازې وینا نه وي، بلکې د راتلونکي لپاره د لارې روښانه نقشه وه. رښتین د لیکوالۍ د نوو نسلونو په روزنه کې ځانګړی رول درلود. ډیر هغه کسان چې اوس د پښتو ادبیاتو په ډګر کې لوی نومونه دي، خپله ادبي لاره یې د ده له مشورو او لارښوونو پیل کړې ده. هغه د څېړنې په ترڅ کې ولسي سندرې، متلونه، روایي روایتونه، دودونه او کلتوري ارزښتونه راټول کړل. د باور درلود چې د یو قوم هویت له ولسي ادب څخه پیلېږي. په هره لیکنه، هره مقاله او هر دریځ کې د افغانستان د ملي یووالي، تاریخي هویت او پښتنو د فرهنګي ارزښتونو دفاع کوله. د اولادونو سالمه روزنه. یوه لویه ځانګړتیا چې استاد رښتین درلوده، هغه د خپل کور، اولادونو او کورنۍ په روزنه کې صداقت، نظم، اخلاق او علمي معیار و. هغه باور درلود چې د ټولنې اصلاح له کورنۍ پیلېږي. د اولادونه د همدې تربیې لاندې په ادب، اخلاقو، علمي، دینی ارزښتونو او ملي احساساتو کې داسې وروزل شول چې د خپل پلار د نوم رښتینې هنداره وګرځېدل. هغه به ویل که غواړو یو ملت جوړ کړو نو لومړی باید کور جوړ کړو. رښتین په همدې اصل باورمن و او کورنۍ یې د اخلاقو، تواضع او علمي فکر یوه دوامداره نښه شوه. رښتین او پښتو ژبه. استاد صدیق الله رښتین د پښتو ژبې لپاره یوازې یو لیکوال نه و، هغه یو مبارز و، یو ساتونکی او د پښتو ادبي بڼ مالیار و. هغه د پښتو ژبې د تدریس، لیکدود، رسمیت، معیاري کولو او رسنیو ته د هغې د انتقال لپاره ډېرې هلې ځلې وکړې. ده تل ویل چې ژبه یوازې د خبرو وسیله نه ده، دا د وجود، فکر، تاریخ، روح او هویت استازیتوب کوي. د اثارو دا ثابته کړي چې د په یو عمر کې څو عمرونه کار ترسره کړی دی. د لیکنو ژوروالی، د سرچینو پراخوالی او د تحقیق صداقت هغه ځانګړتیاوې دي چې د هرې پاڼې له تورو څخه یې احساس څرګندېږي. زما نیمه مقاله پاتې، زه هم دلته بسنه کوم. د استاد په ژوند ما ډېر څه لیکلي دي، خو هغه به بیا په لیکنې بڼه په خپله پاڼه باندې او په ادب کڅ باندې د هېواد ادبي بهیر په پاڼه نشر کړم. نور دلته ګڼ مشران دي، زه خپل وار نورو مشرانو ته ورکوم. ډېره مننه. اباد اوسه.